سلامونه لارو بارو پښتنو ته سپیشل سلامونه قدرمنو پښتنو نن به مونږ تاسو ته ویډیو جوړو واتس اپ فنګر پرنټ حالانکه دا یو مرګلی مونږ ته میسج کړو مانه دا هیرو دی بنتې به ویډیو جوړو یا نه خو بهر حال مرګلی میسج مونږ ته کړو چې را تاسو په واتس اپ فنګر پرنټ باندې ویډیو جوړه کې دا چل مزده کو او نور مرګلی بیا زده کې چانوي زده طریقہ زده کې بالکل جی راځي واتس اپ فنګر پرنټ به تاسو ته مونږه طریقہ خایو او واتس اپ فنګر پرنټ حکم ده خلک دی دی پر استعمالي مطلب لکه ته چا سره چاټنګ وکې ته سیسما چاټنګ ایسو کوم نو ګوري فنګر پرنټ بتا ورکړي مطلب ته خپل غوتی سره نه وی کولاو کړه سو پر نه دمو پوري بو ستا واتس اپ کې ایسو کوم غوتی نشواله بالکل راځي واتس اپ فنګر پرنټ تاسو په واتس اپ باندې کلک وکې واتس اپ می آن کو دلته کې د 3 ډاٹ لائن دی په دې باندې به کلیک وکې لاندې سیټینګ ته براشه سیټینګ باندې به کلیک وکې سیټینګ کې دلته کې د کومه چابي د اکاؤنٹ په دې باندې به کلیک وکې دې باندې به کلیک وکو دلته کې پریویسی پریویسی باندې به کلیک وکې پریویسی باندې به کلیک وکو لاندې برخته شه دلته کې لیکلي فنګر پرنټ لاک دې باندې به کلیک وکو د برا ګوره دلته کې فنګر پرنټ کوم نه دا فنګر پرنټ راوښتو لاندې نو تاسو کوم غوتی سره تاسو فنګر پرنټ ورکای هغه بلاندې نه دا سویر کې ګوره تاسو صحیح نه وشول دا وګره وشولو دا غا فنګر پرنټ آن شولو زما په واتس اپ باندې اوس په تاسو ته پروف ثبوت سره به خیم دا واتس اپ لکه ډایرکټ کولاوی دی کا فنګر پرنټ به وال ورکای بالکل جی رزه تاسو بیا واتس اپ ته راشه په واتس اپ باندې مکلیک وکړو دا وګره واتس اپ کار نه کوي دا ګورې زه لاندې نه کلوم فنګر پرنټ دا ګورې دا وګورې کلاو شو بیا مګه دا میسیجونه دا هر څه بیا پکې راغلو کسان او ها قدرمنو پښتنو که تاسو دا آپشن زده کړی وي فیصله ستاسو کوم مرګلی دا ستاسو ته ویلي وو که نه څه فنګر پرنټ باندې ویډیو جوړه کړه دغه ویډیو مګه ته ور واستوه او نور مرګلی بیا انشاءالله په یوټیوب باندې وګوري قدرمنو پښتنو که دغه ویډیو مو ستاسو خوښه شوله نو لایک کمنټ سره چینل سبسکرایب مه هېروئ والسلام.